غوګونه سي غوګونه سي نشه کنه ده نشي غوګونه سي دي ما خبري اوري أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم ذا سلطان العادي والمن القادي ذا الوجه الكريم ولي الكلمات التامات والدعوات المستجابات عافي من أنفس الجل وأعين الإنس أعوذ بوجه الله القادم الذي ليس شيء أعظم منه وبكلمات الله التامات التي لا يدبده النبر ولا فاجر بأسماء الله الحسنى كلها ما علمت منها وما لم أعلم من شر ما خلق وبرأ وزرع وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وربس هذاك جبا بسم الله الرحمن الرحيم وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. جب تخلصوا كسزا در كندرتا خلصوا به كان باب أنا غندر وباسم كلندر كودر تبيلها. أعوذ بوجه الله العظيم وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. ده بس أذكر بس ويا الله تيسك الله تيسك الله تيس الله الله تيس أواز الله ها الله ده غزينا أواز بس الله الله دي تو تيسكا ها لا لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله وسبلا لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. واشكل هو يا قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وسلم صلى ويا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل إبراهيم وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. تاتسانا ما بچه عثمان تشا شو ماره باندې تر چپل وګنګي دا اول الفاظ ور ماره باندې څه شو ماره بندر کاوډ سبق ویډ هغه ماره एकदम ऐसे बंद झटका शांति झटका वाला हिफज दिन करे पूरा ओ माशाल्लाह हिफज दे करो बिया जब बंद शो थे प्लारे ما خره خبرې کوي شو داسې ته ورسو غنګا نه نشي ورسو غنګا پښتني توګه عثمان صحیح شو ماشاءالله ماشاءالله وسبق ویلک تلاوت وکړو حفظ دین کړي ماشاءالله ویلک تلاوت وکړه. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. ما شاء الله جزاك الله. دا ویډیو مقصد موږ دی دا نه مخکې موږ یو بل ویډیو شیر کړی و چې هغه موشوم आवाज بند وو نو هغه ویډیو په ذریعہ باندې بیا دام راشي بعض خلک یې چې راته ویډیوګانې شیر کوي ځان مشهورتیا خبره بدا کې نو لکه ور د یو ویډیو مو شیر کړه داسې مسله په هزارګاو خلکو نور تام وي چې غوګونه ټیک وي आवाज نه وځي هغه بیا په ډاکټرانو ګرځي کله ورته چې کله هغه کلی ولا ویډیو وګورئ نو بیا و چې ما مریض
افغانستان دا تکلیف دی نو الله فضل سره دلته راولې الله پاکې دا مسله حل کړي موږ د ویډیو د شیر کېدو مقصد صرف همدغه دی چې خلکو ته دغه څه مسلې وي چې هغه دلته راشي او علاج روحاني ذریعه باندې وشي مطلب دا چې ډاکټري نه وي ما خپل یو میاشت کومه په ډاکټرانو ګرځولې او الګ مخکې شي راغلی ما د مزیو هغه ویل ټیک ټاک دی ها یم چې تعالی راوسته هغه اواز چې باندې هغه پرشن نه ته ویلو که شو چیرته ویلو چې به کوي یې پرشنی به ها اوس ته اوس بچا کو نو شو ها یو ځل درود بیا وایا اللهم صل ویا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بس اوس ہمارے کې درد مرد نشته لګ د کوم ذکر دی دې ذکر بسم الله الرحمن الرحيم وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا خوزان يكرمنا باشر بيزي نوركال من بيال سامور تقولوا كريز وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا واسأل اللهم بارك نجير وين اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.